بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو ګردانو کتونکو. خیبر سهار سره زه ذکي الرحمن تاسو ته یم هرکلي. ګرانو کتونکو لکه تاسو پته یې چې هر سحر یو ښایسته سحر وي. که انسان دا سوچ کوي چې یاره زه په دې دنیا کې څه دپاره راغلی یم نو هغه دپاره به ډېر اسانه شي. زموږ ډېر خلک چې کم دي هغه دا وایي چې موسمیاتي تبدیلي را روانه ده او د دې حوالې سره نن دا پروګرام ما بهر نه ځکه شروع کړ. تاسو ګورئ چې زمونږ هر یو ورځ یو بدله ورځ وي، کله باراني او کله اکدم نور شي. نن سبا تاسو ګورئ چې ټولو نه زیاته موسمیاتي تبدیلي چې ده زمونږ په دې ایریا کې لکه سب کانټیننټ کې را روانه ده او د دې وجه دغه ده ساوث ایست ایشیا کې په خاص توګه باندې، او د دې وجه دغه ده چې جنګونه هم کیږي. د هغې د وجې نه موسم ډېر زیات بدل شو. دې نه علاوه چې زمونږ په ملک کې چې کم پلوشن چې کم ریټ دی هغه هم زیاتېږي ورځ ته ورځه. دغه ګرینري چې تاسو ګورئ ګرانو کتونکو دا واحد حل دی. دغه بوټي دغه ښایسته ګرینري دا واحد حل دی د دې کنټرول کولو لپاره. خو زمونږ په دې باندې نه پوهېږو چې یو ډېر اسانه غوندې طریقه ده. مونږ وایو چې یاره که تاسو ګرینري غواړئ په دې ملک کې لا په دې نړۍ کې په پوره دنیا کې، ولې چې دا ټوله دنیا زموږ کور دی، نو تاسو د هر یو ماشوم په سر یو بوټی وکرئ. لکه چې یو ماشوم وشي کور کې نو د هغې د نامې یو بوټی تاسو وکرئ. ډېر خلک دا وایي چې یاره زموږ کور کې خو د بوټي کرلو ځای نشته دی، لون نشته دی. ګورئ لون ضروري نه تاسو دپاره. ستاسو په علاقې کې چېرته خو به داسې کچه ځای وي چې هلته تاسو بوټی کرلی شئ. نو ضروري نه ده چې تاسو خپل کور کې دا ټوله دنیا دا ټوله علاقه ستاسو چې ده دا ستاسو کور دی. چېرته هم تاسو یو بوټی وکرئ، یو بوټی نال کوئ او هغه بوټی چې دی هغه به ستاسو راتلونکي چې کم نسل دی هغې دپاره به ضروري. ګرانو کتونکو ساه اخیستل ګورئ هر انسان چې دی هغه چې سحر راپاسي نو هغه پکار دی چې د الله تعالی شکر ادا کړي چې هغه ساه علي هغه لا ژوندی دی. هغه دپاره الله تعالی یو بله ورځ اخیسته راوسته چې په هغې ورځ کې هغه نور ښه کارونه وکړي په ژوند کې. هغه خبرې چې کمې تاسو تنګئ، هغه خبرې چې کمې تاسو ژړئ، هغه خبرې چې کمې تاسو دپاره سختې وي لا بل دپاره سختي هغه اسانې کوي. هر یو ورځ چې تیریږي هغه ستاسو ښایست دپاره ستاسو ښېوالي دپاره الله یو بله موقع درکوي چې تاسو څه ښېګړه وکئ. او نن سبا زه به یم چې په دې دنیا کې ټول نه غټه ښېګړه دا ده چې یو خو تاسو ګرینري لکه سبزه زیاته کوئ، بله تاسو د امن کوشش کوئ. ځکه خو پاکستان نن په پوره نړۍ کې مشهور دی چې هغه د امن علمبردار دی. که هغه د امریکې غوندې سوپر پاور دی، لا د ایران په رنګې زمونږ همسایه رونه دي هغوی ټول مونږ ته ګوري لګیا دی. که هغه ګلف دی، که هغه یو ای دی، پوره نړۍ که یورپ دی که امریکا ده ټول مونږ ته ګوري لګیا دی. نو ګوري دام دا علمبردار دي، دا ګرین ریم د امن او د ښایست علمبردار دي. امن چې دی د مینې محبت علمبردار دی. نو دې دنیا ته اوس ټول نه زیات ضرورت چې دی هغه د مینې دی، هغه د امن دی، هغه د ښایست دی. هغه بدرنګي دا چې څنګه بم او میزایل رالړه شي او هغه دا نه ګوري چې یاره دا ښځه ده که دا سړی دی که دا زوړ دی که دا ځوان دی که دا ماشوم دی او هغه هر څه تباه کړي. د انسان ترقي څومره مدتونه پکې لګي، څومره کلونه پکې لګي او هغه په یو سیکنډ کې هغه هر څه ختم شي. نو انسان همیشه کوشش کړی دی چې هغه ته ترقي میلاو شي، هغه ته ښایسته ماحول میلاو شي، هغه ته خوشحالي میلاو شي. خو کیږي څه چې یو وړوکي غوندې ضد د وجې نه دا ټول د ضد او د انا لوبه ده چې وړوکي غوندې ضد او د انا د وجې نه دنیا تباه کیږي. او د دې دنیا بچ کولو دپاره زمونږ یو بل سره مینه، امن، محبت، ښایست ضروري دی. او په دې دنیا کې ښایست څه دپاره راځي او څنګه راځي؟ نیچر، قدرت، دا ګرینري، دا ښایست. هلکې حضرت خان محمد صاحب را روان دی
ستړی مه شي حضرت خان مومند صاحب په خیر رالی په خیر رالی او کنه جی میدان ته راوتی یم دې خلکو ته مې خبره کوله د دې نن سبا چې کم حالات دي که نه تاسو ګورئ एकदम ګرمي شي او एकदम باران شي کلایمټ چینج راغی دنیا بدله شوله کله مطلب چې مخکې د ګرمۍ به خپل موسم و د یخنۍ به خپل موسم اوس ګرمي کې یخني راشي یخني کې ګرمي راشي یو دم کې مخکې بارانونه شروع شو تا ویل چې بالکل داسې بیا دوباره جمع شو بالکل دا دنیا بدله شوله کلایمټ چینج دا ګوره غرونه زمونږ چې کوم به خیبر پښتونخوا کې کوم غرونه هغې کټۍ هغې سره ډېر ماحول خراب شو ډېره کټۍ شوې ده دومره بېتحاشه کټۍ شوې ده نو چې هغه تا دا مخکې ونې ښکاري په شا باندې به کټۍ شوي دا چې کوم دا ټمبر مافیا ده که نه دا ډېره مضبوطه ده نو دا په خیبر پښتونخوا کې موږ خو تقریبا دا کوشش کوو چې لکه صوبایي حکومت دا کوشش کوي چې هر کال یې بوټي وکرل شي او زیات شي نو چې مطلب چې زیات بوټي وي ونې بوټي وي نو هلته موسم خوشګوار وي د هغه په ماحول باندې د هغې ښه اثر وي خو بدقسمتي زمونږ دا ده چې بس دا ټمبر مافیا ډېره زیاته مضبوطه ده یاره حضرت صاحب ما اوس دا ویل که نه چې کوم ماشوم پیدا کېږي د هغه په نامې باندې یو بوټی نال کوئ یاره دا زبردست تجویز په در ادم خیل کې دا چل دی که نه دا کویله نه ده نو چې کوم ماشوم پیدا کېږي هغه انټر کېږي د هغه برخه مقرر شي او چې کوم ماشوم یعنې جنۍ چې هغه واده کېږي بل یعنې د هغه قوم نه ځي بل ځای ته ځي هغه خارج شي د هغې حصه ختمه شي او چې کوم نوی راځي هغې انټر کېږي نو دا طریقه تا ډېره ښه کوي دې سره به یو دام وي که نه چې زموږ خلک به وایي چې یاره اوس به بل بوټی نال کوم نو بس دا دوه بچي ډېر دي نه بوټي نال کول دا ښه تجویز وکړه که نه پکار چې په دې باندې عمل او نو دا موسم به هم لږ کنټرول شي او خلک به هم کنټرول شي دې کې تا ډېر میسج ورکړو که نه او کنه جی همدې دپاره چې که څوک پوهېږي ډېره مننه سر سوري تاسو ته مایک هم نه و لګېدلی او ما एकदम حضرت صاحب راونیو په لاره کې خو دا خبره ډېره مهمه ځکه وه چې د یو ښه او سینیر د موست سینیر جرنلسټ نه علا بجای څوک په دې باندې ښایسته خبره کولی شي او ډېره ښایسته خبره جي چې هر ماشوم په سر باندې یو بوټی نال کوئ ما تاسو ته ویلې ضروري نه چې تاسو په کور کې چمني تاسو کور نه بهر هم بوټی نال کولی شئ نو په خپله به دا دنیا ښایسته شي او ګرینري به راشي امن محبت مینه به راشي ستاسو بلډ پریشر به هم ټیکي دا موسم به هم ټیکي او یو وړوکې غوندې دمه به هم وي نو دمالو ګرانو کتونکو او بیا راځو خپل میلمنو سره ګپ شپ لګو راځو خیبر سهار کې ډېره زړه ګانه جي د شان محسود والد صاحب هم ویلې وه او بیا شان محسود هم وویله او مغه شانتې ښایست او مغه شانتې خوند دی چاته وینا کول چې یاره ته راشه د دې غرونو قسم دی هغه ویل کېدی شي د دې غرونو په قسم باندې ومني ګرانو کتونکو نن زموږ پروګرام شروعات هم داسې وشو چې بالکل نیچر سره جوخ او نن زموږ میلمانه هم دغسې دي چې هغه نیچر سره ډېر زیات جوخ دي خو تاسو ته لکه پته ده چې زموږ میلمانه چې کوم وي هغه زیات ټول یوث سره ریلیټډ وي او هغه خلک چې کم هو کین میک ا ډفرنس همدغسې ړومبی میلمانه چې زموږ کومه ده ګرانو کتونکو اول خو هغې ډېر زیات سوشل اکټیویټیز کوي سوشل اکټیویسټ ده د ینګسټ شي یوز ټو بی د ینګسټ المنا زموږ چې کوم پوان ممبر ده پاک یو ایس المنای او ورسره ګرانو کتونکو یو بزنس وومن هم ده ماشاءالله او ورسره ګرانو کتونکو هوسټینګ هم کوي ډېر ښه ډېر ایونټس کې هوسټینګ یې کړی دی ما سره هم کیټو باندې هوسټینګ کړی دی تاسو به لیدلي نو ما سره ناسته ماها علي ویری ټیلنټډ جی السلام علیکم ماها وعلیکم السلام څنګه یې تاسو ښه الحمدلله طبیعت هم ښه دی ښه یم تاسو څنګه یې بالکل زه ټیک ټاک یم ویلکم ټو د شو جی تھینک یو سو مچ ډېره مننه او ګرانو کتونکو هغې سره یو بل سوشل اکټیویسټ ناسته ډېر وخت نه ډېر وړوکوالي نه د خلکو خدمت کوي لګیا دی او صاحبزاده شبیر ما سره ناست دی
د بډابیره نه د دې تعلق دی. السلام علیکم سردار شبیر سنگھ. وعلیکم السلام سر. طبیعت هم ښه دی؟ ټیک ټاک. نن تاسو دواړو ینګسټر سره ډېرې انټرسټینګ خبرې کېږي ان شاء الله مزه وکړي چې په تاسو باندې چا مشرانو خبره کنه چې تاسو باندې کم خرق پېښ و چې تاسو د خلکو ماشاءالله خدمت کوئ او اکثر زموږ مشران کله کله داسې هم وایي چې یاره بچی ته سبق مبق نه وې ته بس د دې کې ګرځې چې د خلکو خدمت کوه او خلکو پسې منډې ترړې وه او بزنس کوه لا هر چا سره منډې وه دا یو خاص جذبه وي دا هر چا کې نه وي. نن زموږ پرسنالټي څوک د ګرانو کتونکو هغې حوالې سره پیکیج ګورو د حسن علي شاه صاحب او بیا راځو خپل ګیسټ سره خبرې اترې کوو. راځئ چې وګورو دا پیکیج. ګلونو به بهار وي زه به نه یمه بلبلان به په چغار وي زه به نه یمه بوراګان به د ګلونو نه تاویږي ستا به ماته انتظار وي زه به نه یمه ستا د حسن به په هر دی کې چرچه وي ډېر به ګرم دا بازار وي زه به نه یمه خریدار به ستا د سر واړه راټول شي ستا د سر به خریدار وي زه به نه یمه خان ګل وایي ای زما د زړګي سره دا وینا به مې یادګار وي زه به نه مینه هغه ده خو نازونه یې بدل دي د تحریک پاکستان رضو کې خیبر پختونخوا سره تعلق لرونکي بے شمیره کارکنان او مشران هغه وخت بابای قوم قائد اعظم محمد علي جناح سره څنګ په څنګ ولاړو. سردار عبدالرب نشتر پیر صاحب مانگی شریف زکوڑی شریف فدا محمد خان بیگم راحت آغا بیگم سردار حیدر پروفیسر امداد بیگ آغا حسین شاہ اور رسول بخش پہلوان آف کوہاٹ دکرنگ سر خار پخورنا آغا سید تاجمیر شاہ ظفر علی شاہ پیر جماعت علی شاہ پروفیسر شفیع صابر ابراہیم جگڑا میاں محمد شفیع ارباب نور محمد خان اور نور ډیر عزت مند او محب وطن پښتنه مشران د دې ملک په جوړولو کې ډېرې قربانۍ ورکړي. دغه وجه ده چې نن موږ یو آزاد اسلامي مملکت په وجه پوره نړۍ کې یو خاص شناخت لرو او په دې فخر کوو چې موږ پاکستانیان او یو قام یو. خیبر پختونخوا د قائد اعظم په قافله کې چېرته مشران شاملو نو هلته ځوانان هم رستو پاتې نه وو. په دغه ځوانانو کې خدای بخلې خان عبدالقیوم خان نوم هم راځي. سالار میر اکبر خان او د شبقدر خان مکرم خان د خان قیوم ډېر نږدې ملګري او د مسلم لیگ حقیقي کارکنانو. پاکستان جوړېدو ورځو کې چې کله خیبر پختونخوا کې د ریفرنډم اعلان وشو نو خان قیوم پیر صاحب زکوړي شریف مانکی شریف محترم سردار عبدالرب نشتر ابراہیم جگڑا ارباب نور محمد خان محمد علی خان ہوتی میر افضل خان نوابزاد عبدالغفور خان ہوتی او نور ډېر مشرانو په دې ریفرنډم کې پاکستان په حق کې لار هواره کړې وه. د خدای په فضل زموږ دا سیمه پاکستان کې شامل شوه. ښاغلی خان عبدالقیوم خان ذوالفقار علی بټو کابینه کې د کورني چارو وزیر هم پاتې شوي وو. کله چې په پاکستان کې د شناختی کارت جاری کولو حکومتي اعلان وکړی شو نو په دې باب له خان قیوم عملی ګامونه پورته کړل او هر یو پاکستانی ته دغه شناختی کارت ډیر په اسانه ترلاسه شو. سرکاري سکولونو کې د ملیشي سکول بستې ټوپۍ او یو رنګ یونیفارم دا هم د خان قیوم کارنامه وه. آزادۍ نه مخکې او پاکستان جوړېدو نه پس د قائد اعظم په تعلیماتو عمل کوونکي او په وطن مین دا عظیم انسان چې کله ناروغه شو نو وصیت یې وکړو چې پس له مرګه د دغه پېښور خاورو ته مې وسپارئ. خیبر پختونخوا سرخار پېښور خاورو کې د خان قیوم په قبر نه خو کله مسلم لیګیانو حاضري ورکړې ده او نه پې د چا د ګلونو صادر غوړولې. تحریک پاکستان سر ته رسولو والا او د دې ملک په جوړولو
خانقیوم پشان نور ډیر مشران مونږ هیر کړي دي چې کله قوم خپل مشران هیر کی نو خپل شناخت هم بایلی. جی بالکل جی، کم قوم چې خپل مشران هیر کی نو هغې شناخت هم بیلی. زموږ په زړونو کې زموږ مشران دي، زموږ په زړونو کې زموږ د مشرانو تعلیمات دي او زموږ زړونه چې دي هغه روښانه دي د خپل مشرانو د نصیحت نه، د خپل مشرانو د عزت نه، د خپل مشرانو د احترام نه. ګرانو کتونکو، الله دې وکړي چې همدغسې هیروز چې وي هغه نور هم پیدا شي په دې ښایسته وطن کې. او د دوه ینګ هیروز خو ما سره ناست دي. نو شروعات به کوو اول ماها علي نه چې موږ ورته ماهي هم وایو. ماها دا راته ووایي چې بزنس اول بزنس باندې به راشو چې بزنس دې څنګه سټارټ کو. what made you start your business, لکه څه وجہ څه وه، ریزن څه؟ اچھا، سو بیسیکلی اس طرح سے تھا کہ میرے جو دادا لوگ ہیں وہ آلریڈی اس بزنس فیلڈ میں تھے، لیکن مجھے موٹیویٹ کرنے والی جو چیز تھی وہ یہ تھی کہ جب میں یونیورسٹی جاتی تھی، آئی ایم سائنسز میں پڑھتی ہوں، 4th سیمسٹر کی میں اسٹوڈنٹ ہوں، BS سوشل سائنسز کر رہی ہوں. تو سوشل سائنسز کی فیلڈ میں ہمارے کچھ سبجیکٹس ہوتے تھے اور اس سے ریلیٹڈ اس میں ہم نے ڈفرینٹ ان چیزوں کے ریلیٹڈ پڑھا بھی تھا. اس کے علاوہ کیونکہ آئی ایم سائنسز بزنس اسکول بھی مانا جاتا ہے تو اس کی وجہ سے وہاں پہ ہر چیز ہم بزنس کے ریلیٹڈ پڑھتے تھے. تو وہاں سے بہت موٹیویشن ملی تھی کیونکہ اسٹوڈنٹس ایک دوسرے کو گفٹ دینا چاہتے تھے اور وہ بہت ایکسپینسو اور بہت اس طرح کے چیزوں کی طرف جاتے تھے. تو ان کو آئیڈیا نہیں تھا کہ مطلب ایک اچھی پیکیجنگ میں، ایک اچھے پیکیج میں جو ہے ان کو چیز مل سکتی ہے. تو میں نے اس کو اسٹارٹ لیا اور جب میں نے پہلا پیکیج بنایا تھا تو وہ عید ریلیٹڈ تھا. اور ان کو مطلب وہ اب فار ایگزامپل جس طرح ایک لڑکی ہے وہ چاہ رہی ہے کہ میں نے ڈفرینٹ چیزیں اپنی فرینڈ کو دینی ہے، برتھ ڈے گفٹ پہ دینی ہے، لیکن وہ گھر سے باہر نہیں نکل سکتی بیکاز یو نو پشاور، اور پشاور میں نہیں اتنا، پھر پیرنٹس اتنا چھوڑتے بھی نہیں ہیں. تو اس میں پھر یہ تھا کہ وہ مجھے بتا دیتی تھی کہ یہ چیزیں ہمیں چاہیے، تو میں ان کو ایک پورا پارسل پیکیج بنا کے اس کو پراپر پیکنگ کر کے باسکٹس میں، باکسز میں، اس کے اوپر فلاورز کی ڈیکوریشن کر کے اور وہ ڈیلیور وغیرہ کروا کے. تو اس طرح سے میرا اس بزنس کی طرف موٹیویشن تھا. اچھا، کہ لوگوں کی ہیلپ بھی ہو جائے اور ایک طرح سے میں بھی بزی رہوں اور ان چیزوں میں لائک اپنا ٹائم انویسٹ کروں. تو یہ جو ایکٹیویٹیز وغیرہ کرتی تھی اس کے علاوہ جتنا فری ٹائم ہوتا تھا تو میں اس میں لگا دیتی. نو دا بیا څنګه مخکې لاړو دا بزنس؟ بیکاز اٹ سٹارټډ ود شوق. بالکل شوق کیا تھا. خو او یونیورسٹی وا خپل فرینډز ورته ویل چې یاره ما دپاره یو ګفټ تیار کا. خو دا بیا مخکې څنګه لاړو؟ اصل میں اس طرح سے ہے نا کہ جس ٹائم پہ میں نے اسٹارٹ کیا تھا نا تو بہت سی ایسی چیزیں تھی جن کا مجھے آئیڈیا تھا ہی نہیں، مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ اس میں کیا ہے، کیونکہ وہ بالکل وہ شوقیہ چیز اسٹارٹ کر دی تھی. فیملی میں دیکھا تھا لیکن کبھی اس طرح سے سوچا نہیں تھا. مردوں کو ہی دیکھا تھا، عورتوں کو کبھی اس فیلڈ میں دیکھا بھی نہیں تھا، پروفٹ کا بھی نہیں سوچا تھا، کچھ بھی نہیں آئیڈیا تھا. بس وہ دوستوں کی محبت میں وہ ایک چیز اسٹارٹ کر لی اور اس کے بعد پھر کچھ اتنا بہت آئیڈیا نہیں تھا. لیکن وہ شوق تب تبدیل ہوا جس ٹائم پہ مطلب اس میں نا ایک تو یہ تھی کہ میری ٹائم بہت زیادہ انویسٹ ہو رہا تھا اور جب وہ میں چیز بنا کے لے کے جاتی تھی تو وہ جو خوشی ہوتی تھی ان کی، تو مجھے ایسا لگتا تھا کہ میں گفٹ کر رہی ہوں کسی کو، ایون تو میں کچھ بھی کسی کو نہیں دے رہی تھی، مجھے اس کی پیمنٹ ملتی تھی. لیکن وہ جو خوشی دیکھ کے نا وہ جس طرح ایکسائٹمنٹ، پھر وہ میرے لیے اسٹوریز لگا کے مجھے مینشن کری ہیں کہ میڈ بائی ریپس بائی ماہی، اس کے پیج میں بنایا ہے یہ وہ. تو وہ ایک خوشی کی وجہ سے نا وہ آگے اور جاتا گیا. اور اس میں بہت سے فیلیئرز بھی آئے تھے کیونکہ آپ اسٹارٹ میں بالکل مطلب صحیح طریقے سے کام نہیں کر رہے ہوتے، صحیح طریقے سے ان سینس کہ لائک بعض اوقات آپ ایکسٹرا اپنی طرف سے جیب سے ڈال رہے ہوتے، آپ کو نہیں پتا ہوتا. تو وہ آہستہ آہستہ اس کو، کیونکہ تقریباً 1 سال ہو گیا اب اس بزنس کو. دیکھیے پروفٹ دے زیاد کڑے دے کہ لاس دے کڑے دے اسے پورے؟ سٹارٹ میں نے بہت لاس کیا تھا کیونکہ مجھے آئیڈیا ہی نہیں ہو رہا تھا کہ میرے اپنے پیسے کہاں پہ لگ رہے، کیونکہ میں نے کوئی بجٹنگ کوئی اس طرح سے کر کے سٹارٹ کیا ہی نہیں تھا. وہ ایک دوستوں کی خاطر اور وہ بزنس اور وہ چیزیں ان کو مائنڈ میں رکھتے ہوئے سٹارٹ کیا تھا. لیکن اب کیونکہ اب آئیڈیا ہو گیا، اب مما کو بھی ساتھ شامل کر لیا اس چیز میں، تو وہ تھوڑا میرا ساتھ لگی رہتی ہے، کہتی ہے وہاں اپنے حساب کو تو برابر رکھو نا. تو وہ اب آہستہ آہستہ وہ چیز بھی سیٹ ہو گئی ہے. لیکن وہی بات ہے کہ انسان سٹارٹ میں بہت غلطیاں کرتا ہے. اینڈ وہ کس کا پتہ نہیں کوٹ تھا کہ آپ 99 غلطیاں کریں اور اس کے بعد آپ ایک ایسی وہ ہوگی کہ جس میں آپ سکسیڈ بھی کر جائیں گے. بالکل، اور پوری دنیا آپ کو پہچاننے لگی. خدارا تو وہی ستاسو د پوان ممبر څنګه جوړ شوی او کله لاړی او کب یو هغې باندې لاړی کورس باندې لاړی؟ اچھا، بیسیکلی میں جب 10th کلاس میں تھی نا
تو میں نے ایک اپلائی کیا تھا یس پروگرام کے نام سے، ایک اسکالرشپ آتی ہے یوتھ ایکسچینج اینڈ اسٹڈی پروگرام، تو میں نے اس میں اپلائی کیا تھا اور مجھے کچھ بھی نہیں پتا تھا کہ میری سلیکشن ہو جائے گی، کیونکہ ہماری کلاس میں ٹاپرس تھے جنہوں نے اپلائی کیا ہوا تھا اس میں. تو مطلب وہ ایک بچوں کے مائنڈ سیٹ میں ہوتا ہے نا کہ ہماری تو کلاس کی ٹاپر ہی ہر چیز میں آگے جائے گی. تو میں تھی ایکسٹرا کریکولر میں بہت زیادہ ایکٹیو، میں کارڈز بناتی تھی، میں کوکنگ میں پارٹیسپیٹ کرتی تھی، کبھی کیا. تو میں نے کہا تھا میری کلاس فیلوز مطلب جو ٹاپرز ہیں وہی اس میں آگے چلی جائیں گی، تو میں نے ایسے ہی اپلائی کر دیا. کرنا یہ ہوا کہ ان کا نہیں سلیکشن ہوئی اور پورے پشاور ماڈل اسکول میں سے میری سلیکشن ہو گئی. تو جب سلیکشن ہوئی تو اس میں یہ تھا کہ آپ نے ڈفرینٹ پروسیجر سے گزرنا ہوتا ہے، آپ کو ٹیسٹ دینے ہوتے ہیں، آپ کو انٹرویوز وغیرہ دینے ہوتے ہیں، تو وہ بھی کلیئر ہوتے گئے. مائی پیرنٹس ور لائک کہ یہ مطلب اچانک سے ادھر سے ادھر جا رہی ہے، اور وہ تھوڑا سا تھے کیونکہ فیملی میں آج سے پہلے کسی نے بھی، میں 16 سال کی تھی اس وقت، فیملی میں آج سے پہلے کسی نے اس طرح سے اپلائی نہیں کیا تھا اور مطلب سلیکٹ بھی ہو جائے اور پھر آگے، تو ان کے لیے بھی ایک، اور میں ایک ہی بیٹی بھی تھی تو ان کے لیے بھی تھوڑا سا اس طرح سے تھا. خیر پھر اس میں سلیکشن ہو گئی تو میں یس کی تھرو جو ہے یو ایس گئی. 1 سال میں نے وہاں گزارا ہوسٹ فیملی کے ساتھ. اور پھر جب میں ہوسٹ وہاں فیملی کے ساتھ چرتا پاتے شوی کم اسٹیٹ کے کم خار کے؟ وسکانسن اسٹیٹ تھا اور ملواکی جو شہر تھا وہ ملواکی میں تھی. تو وہاں پہ ہوسٹ فیملی تھی میری. ہوسٹ فیملی میں ایک میرے ڈیڈ تھے، ایک میری ہوسٹ موم تھی. ان کو بس ہم لوگ پھر وہ ہوسٹ ڈیڈ اور ہوسٹ موم، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ آپ لوگ اپنے گھر کی طرح، کیونکہ 1 سال آپ نے وہاں گزارنا ہوتا ہے تو فیملی والا ماحول. ان کے بچے بھی تھے بٹ کیونکہ وہ ایجڈ تھے تو ان کے بچے الگ رہتے تھے. تو میں ان کی وہ واحد بیٹی تھی جس کے ساتھ وہ سارا اپنا دن اسپینڈ کرتے تھے اور مطلب ہر چیز گھمانے پھرانے بھی لے جا رہے ہیں اور صحیح گھر والا ماحول. Really? بالکل بہت زبردست ماحول. This is something interesting. Granu ko tunko da badina tapos ko chi da di اخ الته چې کوم مور پلارو لکه یس کې چې کوم مور پلارو هغه دې سره څنګه او آیا دې سره اوس کانټیکټ ساتي نه ساتي دا به تاسو کو او صاحبزاده شبیر نے ہم تپوس کو آفٹر اے ویری شارٹ بریک. جی گرارو قدر کو ویلکم بیک. اور صاحبزادہ شبیر نے اس تپوس کو چی سنگھ آغازوں کو خاص کر دا سوشل ایکٹیویزم اور سرا دا زیادہ ینگسٹرز میں زکا نن راوسی چی دی کامیاب ینگسٹرز دی دوڑا سوشل ایکٹیوسٹ دی دوڑا بزنس پرسن ہم دی ماشاءاللہ. نو دین تپوس کو چی دی صاحبزادہ شبیر سے سکی. جی صاحبزادہ شبیر خپل سٹوری. بسم الله الرحمن الرحیم. زمانم صاحبزاده شبیر، چیرمین ژوندون ویلفیر ارګنایزیشن. زه ما خپل ابتدایي تعلیم د بډبیره کې وکړی د ماشوګر هلته کړی، بیا هغې نه بعد کله میټریک وشو پېښور ته راغلو او هلته نور ما مزید سلیکټ ډېر هغسې تعلیم هم نه دی کړی خو بس ټکه ټوکه وکړه. هغې نه بعد بیا په کلي کې ما یو وړوکې شانتې یو فارم شروع کړی دی د غواګانو، هغه چلیږي. ورسره سایډ کې یو بل یو رینټ باندې یو دوه ګاډي چلیږي، نو بس هغې نه هم سلیکټ ډېر آمدن راځي. دې سره سره ما شوق و چې زه د خپل ژوند سره سره زه لږ فلاحي اکټیویټیز کې حصه واخلم. زه دې فیلډ ته ولې راغلم؟ زما یو فرینډ و، د هغې یو 2 ماشومان وو چې هغه پیدایشي طور د وینې بیماران وو. د هغې خپل وینې تلسیمیا هغې به ته بار بار د وینې ضرورت به راتلو، نو اکثر کالج کې به نو بس هغې به بیا ما ته کال وکړو چې یاره ډونرز پکار دي، بلډ پکار دی، نو هغې ته بلډ پیدا کوه. دې کې به زه په خپل کالج کې بیا زه دونه مشهور شوم چې د چا به بلډ پکارو بس وی شبیر سره کانټیکټ وکړي. نو بیا به چې د چا هم دغه نو بس مونږ به ورته ډونرز پیدا کول، بلډ به ارینجمنټ به کولو. نو دې کې بس بیا بس هغه شوق هم نور هم دغه شو او بیا مونږ دا سوچ وکړو چې یاره دې سره سره یو ځل مونږ ته یو ایشو راغلی وه چې د اتوار روز به چوټي وه، مونږ سره په هاسټلز کې ملګري هم نه وو، کالج هم چوټي وه، یو کس ته بلډ ضرورت راشو. نو هغه بیا هغه ټایم د هغې ته هغه ایمرجنسي کې هغه زمونږ هغه دغه ایمرجنسي کور نه شو، هغه پیشنټ ایکسپایر شوی و. نو بیا مونږ دا سوچ وکړو چې مونږ داسې الریډي خو هسې مونږ لګیا یو کار کوو، نو ولې داسې ونه کړو چې مونږ پراپر یو بلډ بینک اسټابلیش کړو چې مونږ سره بلډ پکې پروت وي چې دا قسم ایمرجنسي راځي چې مونږ په هغه ټایم مونږ د هغې هغه ضرورت پوره کوو. بیا مونږ سټارټ واخیستلو د ژوندون ویلفیر ارګنایزیشن په نوم باندې مونږ یو ارګنایزیشن رجسټرډ کړو او خپل دا دس از بیوټیفل او ډېر زبردست کار تاسو شروع وکړو. او ګرانو کتونکو د انسان ژوند بچ کول نه زیات ښه کار نشته دی. وایي د کته د یو انسان قتل وکړو لکه پوره انسانیت قتل دی وکړو، او که د یو انسان ژوند دی بچ کو لکه پوره انسانیت دی بچ کو، نو دې نه ښه کار نشته دی. ورسره دا ډېر ماشومان وایي که نه چې
یاره زه څه وکړمه، زه نوکري نشته دی، چېرته لاړ شمه، څه کار وکړمه. نو هغې ته دا وړوکي کارونه چې دي دا ورته ډېر عجیبه ښکاري که نه. په دې باندې به زه وایم ګرانو کتونکو هغه مور او پلار او په خاص توګه باندې ینګسټرز هم چې کوم دي که هغوی خبره کول غواړي لا شبیر بھائی نه لا ماهي نه څه سجیشن اخیستل غواړي لا څه تپوس کول غواړي نو تاسو کال کولی شئ. زمونږ نمبر په سکرین باندې را روان دی، په هغې باندې تاسو کال وکړئ او تاسو شریک شئ موږ سره پروګرام کې. شبیر یو فارم هم سټارټ کو د غواګانو او ورسره ګرانو کتونکو په ګاډي واخیسته په رینټ ورک، ورسره سوشل اکټیویزم هم کولو، د وینې هغه تھلیسیمیا ماشومان چې چا ژوند ته خطرې هغوی دپاره د وینې ضرورت پوره کولو دپاره هم کار شروع کو. د دې بزنس حوالې سره لږ راته ووایه او بیا د مشرانو هغه ریاکشن چې کوم وي که نه چې دا ته څه کې لګیا یې که نه. او ظاهره خبره ده مونږ خو یو میډل کلاس، مونږ سره خو دومره پیسه هم نه وي. دا څنګه سټارټ دی ورسره داسې و چې کله ما د ارګنایزیشن شروع کولو نو ما چې کوم نږدې ملګري وو هغه مره وغوښتل مونږ یو میټینګ وکړو. هغې کې هم بعضې ملګرو ویلې چې سټارټ کوو، بعضې وایي چې یاره دې دپاره خو به ډېر زیات فنډس پکار وي او مونږ چېرته نه پیدا کوو، دا خو به مونږ زیات نه زیات یو میاشت به وچلو بس بیا به بند شي. خو بعضې ملګرو پکې داسې وایي چې هغې وایي چې نه بس سټارټ اخلو، الله پاک بیا لارې جوړي. زما فیملی سایډ نه هم ډېر دغه و چې یاره دا خو ډېر ګران کار دی، دا به ته څنګه مینج کې. خو زما شوق دی، بس زه شوق دپاره بس وي د شوق سب مول نه وي بس سټارټ دې څنګه کو؟ لکه یو غوا دې واخیسته که نه ډایرکټ دې غواګانې واخیسته، څومره دې پیسه دې چېرته نه راوړه؟ داسې وي چې سټارټ کې چې کله موږ د فارم شروع کولو نو هغه به سلک ډېر مارګرو نه لون او اخوا دېخوا دغه که سلک ډېر خپلې ما سره وي نو هغه هم دغه کې په هغې باندې موږ یو څو 5-6 غواګانې راوستلې او هغې نه هم کار شروع کړو. نو موږ به بیا هغه پای دغه ته یو دکاندار ته ورکول، هغه به هغه سیل کول. خو هغې کې هم داسې و چې بیا ما ته چې ووایي چې یاره په دې کې خو دونه فایده ستاسو نه زیاته فایده هغه دکاندار وړي، ځکه چې موږ ډېر کم ریټ سره به یې اخیستل او هغه به یې مخکې هغه ډېر ګران خرڅول او اوبه به هم پکې اچولې. ایګزیکټلي. نو بیا موږ ته دا دغه وکړو چې یاره دې دپاره یو خپل موږ یو شاپ هم کولو. نو بیا هلته په خپل علاقه کې موږ یو شاپ کولو کو، هغې کې هم یو کس کېنولو، بس اوس هغه خپل پای چې څونه وي هغه هم وځي، الټا نورو نه پکې اوس راغواړو چې هغه پوره کېږي، ځکه چې اوس ډېر هغه الحمدلله بس کار ښه روان شو. زبردست. نو یو کال لرو ورسره بیا ګپ شپ لګو. هلو السلام علیکم جی. السلام علیکم زکی صاحب. وعلیکم السلام رورا. خیر دی. څنګه طبیعت هم ښه دی جی شبیر بھائی؟ شبیر بھائی خبرې کوئ؟ شمشیر علي سوال. شمشیر سوري. شمشیر رورا څنګه طبیعت دې ښه دی؟ خیر دی تاسو خیر دي؟ بالکل ټیک ټاک. شمشیر بھائی څه وایي او په خپله څه کوئ او دا زموږ یوت چې دی دی منډې ترډې وایي دي؟ خپله زده کوم، ریټایر فوجي یم. او جي ښه. شبیر بھائی سره دا خبره کوم چې په منګوره کې هم داسې یو دا پکار دی که نه لوی علاقه ده د شنګلې او بشام او دا خلک پکې هم ډېر دی او د هسپتالونو حالات داسې دي د دې وینې لپاره که نه د بلډ بینک او د دې لپاره څه کار وشي که نه. جی نو شمشیر بھائی تاسو ډېر ښه دغه ما ویلې چې شمشیر بھائی تاسو اسیم ریټایر شوي یې که نه فوج نه، نو تاسو شبیر بھائی سره ولې یو ځای نه کېږئ او هلته دا سټارټ کوئ ولې نه؟ نو خو زه خو د منګورې خبره کوم که نه جي. او د منګورې وایم که نه؟ جی تاسو منګورې کې یئ که نه؟ جی جی. نو دغه زه وایم چې شبیر بھائی سره تاسو یو ځای شي او منګورې کې دا سټارټ کوئ که نه؟ نو بس همدغه ځای یم که نه چې زموږ نه څونه کېږي هغه ټول نه شو کولی که نه ذکي صاحب خبره حالات داسې که نه نو ستاسو خبره چې دغه حالات داسې نو دو زیات دغه وکړي او سټارټوالي یې موږ ورسره منډې تړلې یا څه دا هم ډېره ښه خبره ده. ګوره چې ستاسو انسانیت خدمت دی که نه نو مسله پکې نشته نه پکې خپل څه دغه انسانیت خدمت. ډېر ښه شمشیر بھائی ستاسو دا جذبه چې ده دا هم ډېره ده او ستاسو دا منډه تړه چې کوم وي که نه ضروري شی هم دغه دی
جی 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 ډیره مننه ستاسو د کال کولو یا آباد اوسئ جی ډیره مننه. ګرانو کتونکو شمشیر بھائی ډیره ښایسته خبره وکړه چې منګورې کې پکار ده چې شبیر بھائی هلته هم راشي او منډه تړه به ورسره مونږ وو هیلپ به ورسره مونږ کوو. خو دې دي هلته هم سټارټ کړي دا بلډ ډونیشن کار دی هلته سټارټ کړي. ډیره ښه خبره ده. هغوی خو والنټیرلی دا کوي او زه به وایم چې داسې ینګسټرز چې کم منګوره کې دې وخت زما دا خبره اوري لکه شمشیر بھائی چې څنګه خبره وکړه ضروري نه ده چې هم شبیر بھائی به درځي. تاسو په خپله رایوځای شئ. ګورئ د هر یو علاقې ینګسټرز یوث چې کم دی if you're listening to me please come together یو داسې اداره جوړه کړئ چې هغه د خلکو ښېګړې دپاره وي او هغې کې هر یو ښه کار کوئ لکه د صفایۍ کار شو داسې د بلډ ډونیشن کار شو داسې نور ډېر کارونه دي. څوک هسپتال ته رسولي لږې لږې پیسې یو ځای کې یو وړوکې غوندې کیري والی هغې نه ایمبولینس جوړ کوي خلک هسپتال ته رسولي په هغې کې. ګوري دا ډېر ښایسته ښایسته کارونه چې تاسو کولی شئ. نو زموږ د پاکستان یوت او په خاص توګه باندې زموږ د پښتونخوا یوت چې کم دی هغه ډېر زیاته جذبه ده پکې. هغوی دا کولی شي ښه په ارام. که څنګه شبیر بھائی؟ بالکل ایگزیکټلی. زه به خپله یو خبره لږه دا مخکې بوځم سپیشلی د خپل ارګنایزیشن حوالې سره. ژوندون چې دی دا د خیر ښېګړې یو رجسټرډ فلاحي اداره ده. کرنټلی مونږ صرف په بلډ باندې کار نه کوو مختلف سیکټرز کې اوس مونږ لګیا یو. نمبر فرسټ خو هیلث دی. هیلث سایډ نه مونږ سره دا کم د موروثي چې کوم دوه بیماریانې دي تھلیسیمیا او هیموفیلیا دې ماشومانو ته مونږ د وینې سروسز ورکوو. دې سره سره مختلف ایمرجنسیز کې چاته د وینې ضرورت راشي 24 اورز مونږ هغې ته هغه سروسز ورکوو. زمونږ د اختر په ورځ هم چھوټي دي ایمرجنسي دپاره زمونږ کسان موجود وي خپل آفس کې. دې سره سره دویم پروګرام زمونږ د تعلیم دی. کم دا آؤٹ آف سکول کم ماشومان دي سټریټ چلډرن چې کم د غربت د وجې خپل سبق نشي ویلی. یو ورځ زمونږ چې کوم ځای کې آفس دی سنټر دی نو هغې ته مخامخ مونږ سره یو خالی پلاټ دی. نو اکثره ورکشاپس والا چې کوم دی اګنمند روډي هلته کې لړه کوي نو هغې کې واړه واړه ماشومانو لګیا وو کباړه غونډولو. نو زه ورته ما ورته ګپ شپ مې ورسره لګولم ما تاسو سبق نه وایي نو هغې وی چې دلته نږدې ایریا کې سرکاري سکول نشته دی یا ډېر لرې دی او هغه وی چې شفټونه هم دوه دي. مارننګ یونه ایریا ورسره ډېره غټه ده نو هغې په وجه باندې وي چې کم کسان د چا د فیسونو وس وي خو پرایویټ سکولز کې سبق وایي چې چا وس نه وي نو بس هغه هم دا بوجونه یې غاړو ته اچولي او کباړ غونډي. بیا ما ورته ما تاسو سبق ویل غواړي وی آو ما سبا نه راځي زه به درته سبق ښیم. نو هغه 15 ماشومان را روان شو هغې ته ما کتاب کاپی بس ما خپل سایډ نه وکړه. 15 ماشومانو نن تقریبا 60+ ماشومان دي. هغه ماشومان چې د سهار د 8 نه تر 12:30 پورې هغې سره کلاسز لګېږي هغې ته هم ټیچرز هایر کړي دي هغې ته کتاب کاپی بسته هر څه خپل سایډ نه ورکړي دي. دا زنګلي کې کنه بډبیره یونیورسيټي روډ پېښور باندې پېښور خبره کوم. دې سره سره چې کله 12:30 بجې دغه ماشومانو چوټي شي ما ورته یو کوکم ساتلی دی لنچ تیار کی چې د څونه ماشومان دا د ایجوکیشن کې دي دیم لنچ وکړي. لاندې پورشن زموږ د هیلث پروګرام چلیږي هلته چې کم پیشنټ راځي یا هغې سره مور پلار ټول لنچ وکړي هغې نه بعد بس بیا بیا چوټي. دا هم زموږ یو دغه دی. دې سره سره داسې نور چې کوم قدرتي آفات راشي اوس دا ریسنټلی دا فلډ چې کوم راغلی په بونیر کې په شنګله کې په صوابۍ کې نو په دې کې موږ خپل میډیکل کیمپس هم وکړل په دې کې موږ سکیش ډسټریبیوشن کړی. دا خو بیا ډېره ښه خبره ده. زه به وایم چې تاسو زموږ خودمختار صاحبي چې کوم ان جی او ده زموږ جی جی ان جی او خو نه ده زه وایم د خیر ښېګړې اداره ده یو هغې سره رایوځای شي انشاءالله او موږ او تاسو کولیبریشن کې یو ځای خدمت وکړو د خلکو که هغه بلډ ډونیشن وي که هغه ولې فلډ کې موږ هم ډېر زیات کار کړی دی او هر یو علاقې ته ځان رسولی دی که هغه ایجوکیشن سیکټر وي نو موږ به وایو چې یو ځای شو او ستاسو بیکاز تاسو ینګ یې تاسو منډې ترړې وهئ او تاسو کې هغه جذبه ده ماشاءالله نو چې دا یو ځای شي نو ډېر ښه کار به وکړی شو انشاءالله. بالکل موږ غواړو چې داسې تکړه خلکو سره چې کوم شوق وي دی دغه هغې سره میلو شو د هغې قدم سره قدم میلو کړو دا سیسټم مخکې بوځو. زموږ چې کله دا فلډ کې موږ په صوابۍ شنګله بونیر په دې کې میډیکل کیمپس کیش ډسټریبیوشن سامانونه موږ هم تقسیم کړي دي
پر 2022 کې چې کوم فلډ راغلی په نوخار کې په 400 کې پای کې مونږ کار کړی. ګلګت نه یو ریکوست راغلی، ګلګت ته سره د ټیم لاړم یو هفته د هونځا نه مخکې ډسټرکټ نګر پای کې شامن ویلی هلته کې مونږ څه اکټیویټیز کړي او مونږ چې کم ډسټرکټ کې کار کوو متعلقه ډیپټي کمشنر نه مونږ NOC واغېستله او بیا به هلته کې مونږ خپل دا سوشل اکټیویټیز کول. زبردست جی. ګرانو کتونکو اوس راځو د داسې ینګسټرز طرف ته چې هغه د هغې پاکستان کې مور پلار دي او امریکا میں بھی امی ابو ولې چې دی یو ځل اوس چې کوم ټي وي ته ناست دي هغې ته به زه ووایم چې ماها علي چې کومه ده هغه سلیکټ شوه یو ډپارټمنټ آف سټیټ د US ډپارټمنټ آف سټیټ چې کوم یو پروګرام دی یس د هغې دپاره سلیکټ شوه او یو کال امریکا ته لاړه هلته سټډیز وکړه وسکانسن کې هلته هغې یو فیملی سره به اوسیږي ولې چې دا د دې شرط دی او هغه فیملی کې یو بوډا او یو بوډی دا د دې مور او پلار جوړ شو او یو کال دی هلته تیر کړ. هلته څنګه اسٹوری و د دې تو کیا اسٹوری شروع سے بتائیں پہلے دن سے آخری دن تک کیا کیا ہوتا تھا اور وہاں پہ جو آپ کے امی ابو بنے تھے تو ان کے ساتھ وہ یہ لوگ سننا چاہیں گے, بہت انٹرسٹنگ ہوگا جی. ضرور. اچھا بیسیکلی جب میں یہاں سے جا رہی تھی تو وہ پہلی دفعہ میں زندگی میں اکیلے ٹریول کر رہی تھی کیونکہ یہ میٹرک کے بعد میٹرک کے ایگزامس کے بعد بالکل 16 ایئرس کی تھی. تو میں جب جا رہی تھی تو تھوڑا ڈر بھی لگ رہا تھا کیونکہ فیملی کے بغیر فرسٹ ٹائم ٹریول کر رہی تھی اور آؤٹ سائڈ دا کنٹری خاندان والوں کو اتنا کوئی بالکل گھر والے کہتے ہم نے پتہ نہیں کس طرح بڑا دل کر کے تمہیں چھوڑ دیا. تو خیر میں جب گئی تو پہلے واشنگٹن میں ہمارا اسٹے تھا اور اس طرح سے پورا گروپ گیا تھا اسلام آباد سے, لیکن میری کیونکہ پلیسمنٹ کہتے ہیں کہ لائک آپ کی ہوسٹ فیملی ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں نا وہ وہاں پہ, یعنی آپ لوگوں کی اپلیکیشن ہوتی ہے اور ہوسٹ فیملی کی بھی اپلیکیشنز ہوتی ہیں اور ان کو اس چیز کا کوئی فائدہ نہیں ملتا, مطلب ان کو کوئی پیسے ویسے نہیں دیتے ان کو. تو اپلیکیشنز میچ کی جاتی ہیں کہ یعنی فار ایگزامپل اسٹوڈنٹ کے ساتھ جو اسٹوڈنٹس کے پرسنالٹی ہے اس کو کیا کیا پسند ہے اس کے ساتھ میچ کی جاتی ہے ہوسٹ فیملی. تو ہوسٹ فیملی ڈھونڈنا کافی مشکل ہوتا ہے, US ڈپارٹمنٹ خود ڈھونڈتی ہے. تو میری کیونکہ فیملی بہت لیٹ ڈھونڈی تھی تو سارا گروپ چلا گیا تھا اور میں اکیلے رہ گئی تھی یہاں پہ. ایک میں اور ایک کراچی کا ایک اسٹوڈنٹ تھا وہ رہ گیا تھا. تو کراچی والے نے مجھ سے پہلے ٹریول کیا تھا اور میں بعد میں, تو ہم اکیلے گئی تھی. واشنگٹن گئی تھی, واشنگٹن سے پھر وسکانسن کی فلائٹ تھی. تو جب وہاں پہنچے تو پہلے میری دوسری ایک فیملی تھی, ایک جو ٹیمپریری فیملی ہوتی ہے اس میں لے کے گئے تھے. وہاں پہ ایک ہوسٹ ڈیڈ اور ہوسٹ موم تھے اور ساتھ ان کے 2 بچے تھے. تو وہ چھوٹے تھے, 4 بندے تھے اس فیملی میں. تو میں نے کوئی 1 مہینہ وہاں گزارا تھا ٹل میری جو پرماننٹ فیملی تھی جو اسکول کے قریب اور وہ سب کچھ, کیونکہ میں وہاں اسکول بھی جاتی تھی اور میں ڈومینیکن ہائی اسکول میں تھی جہاں پہ ہمیں ڈفرینٹ سبجیکٹس ہوتے ہیں جو لینے پڑتے ہیں. اس میں آرٹس, میوزک وغیرہ, یہ جو فائن آرٹس وغیرہ ہوتا ہے, یہ کلے سے جو چیزیں بناتے تو وہ سب. تو بالکل نیو ایک ایکسپیرینس تھا. تو جب میری پرماننٹ فیملی میں ٹرانسفر ہو گئی تھی تو پھر میں اب پرماننٹ فیملی بریک کے بعد بیان کریں گے, ٹھیک ہے. گرانو کتن کے وڑو کی دمالو بیارا استاد سپورٹان دے ویری انٹرسٹنگ سٹوری جی. گرانو کتن کو بوتھ آف دا ینگسٹرز ماشاءاللہ وی آر پراؤڈ آف دیم. گرانو کتن کو دا ینگسٹرز چې کم دي دا زموږ د ملک هغه روښانه مستقبل دی چې کم موږ غواړو همیشه. او دغه دواړه دې دواړو ته مې چې وکتو نو زموږ وینه هغه وي که نه سیر وینه هم زیاته شي نوره چې زموږ مستقبل چې دی هغه ډېر روښانه دی. د ماها علي پرنګې شو, د صاحبزاده شبیر پرنګې خلک چې شو, دا زموږ هغه روښانه مستقبل دی. اوس ځو جي د ماها نیکسټ سټوري ته چې کله د دې امریکې کې پرماننٹ فیملی دې ته میلاو شوه او دی ته الته پرماننٹ مور پلار ملاو شو یہ نہ پس شو جی. وہاں اچھا تو جب میں اس فیملی میں چلی گئی تو کافی پہلے سٹارٹ میں یہ تھا کہ ہم تھوڑا گھبراتے ہیں کیونکہ اپنے گھر سے باہر کسی اور کے گھر ریلیٹیو کے گھر بھی جائیں تو ہم ان کے فریجوں میں ان کے بچے بڑے تھے, مطلب وہ الگ الگ اپنے گھر میں رہتے تھے. بیٹی جو تھی ان کی شادی ہوئی تھی اور دونوں بیٹے جو تھے وہ الگ الگ گھر میں رہتے تھے. وہیں وسکانسن اسٹیٹ میں ہی رہتے تھے, اکثر آتے رہتے تھے لیکن ان کے ساتھ نہیں رہتے تھے. تو مطلب ہم کسی کے گھر جاتے ہیں نا تو ہم ان کی فریج میں ان کی الماریوں میں اس طرح ہاتھ نہیں مارتے, مطلب ہمیں عجیب لگتا ہے, ہم کہتے ہیں کیوں کسی کے گھر کی فریج میں ہاتھ مارے. تو جس ٹائم پہ ہم میں جب وہاں گئی تو میں کھانا نہیں کھاتی تھی تو وہ مجھے کہتے تھے کہ تم جا کے, مطلب ان کا یہ ہے کہ یو ہیو ٹو ڈو بائی یور سیلف وٹ ایور یو وانٹ, خود کریں جو کرنا ہے. تو
تو میں اب وہاں بیٹھی ہوتی تو مجھے کہتے تھے کچھ کھانے میں, کہتی تھی نہیں, ان کے لیے نو مینز نو, ہمارے لیے ہم کہتے ہیں نو کا مطلب کوئی دوبارہ پوچھے گا, بار بار پوچھے گا, ایگزیکٹلی ہمارے وہ روایات رسم وہ اس طرح سے ہے نا. تو جب میں وہاں گئی تو وہ مجھے کہتے ہیں کہ انہوں نے میری کوآرڈینیٹر کو یہ اس بات کا کہہ دیا کہ یہ کچھ کھاتی نہیں ہے, یہ کچھ بھی نہیں کھا رہی ہے, اس کو کچھ پرابلم ہے, آئیں اس سے پوچھیں واٹس گوئنگ آن, اس کے مائنڈ میں کیا چل رہا ہے, یہ کیوں کچھ نہیں کھا رہی, کچھ ایشو ہے, ہم سے کوئی مسئلہ ہے. بیچ میں سے ہم ہمارے وہ اپنے رسم و رواج والا ست نہیں کیا. تو خیر پھر جب میری کوآرڈینیٹر یہ ہوتی ہے کہ آپ کی اور آپ کی ہوسٹ فیملی کے درمیان کا ایک لنک ہوتا ہے, یعنی اگر آپ کو کوئی ایشو ہے تو آپ اپنی فیملی کو ڈائریکٹ نہیں بتا سکتے تو آپ کوآرڈینیٹر کے پاس جاتے ہیں. اور وہاں کا اچھا ایک سسٹم بہت اچھا ہے کہ وہاں موبائل لوگ یوز نہیں کرتے. بالکل بہترین سسٹم, یعنی ہم پاکستان میں 24 گھنٹے ہمارے ہاتھ میں موبائل نہ ہو تو ہم کہتے ہیں کہ کیسے ہمارا کام کیسے ہوگا, وہ چیز کیسے ہوگی, ادھر بات کرنی ہے, ادھر وہ لوگوں کو کوئی اس چیز کی وہ پرواہ ہی نہیں ہے کہ فیس بک کیا ہے, انسٹاگرام کیا ہے, اسنیپ چیٹ کیا ہے, یہ ان چیزوں کے بارے میں. تو وہ کہتے تھے کہ لائک کیا ایشو کیا ہے کہ یہ گھر اپنے پاکستانی پیرنٹس کے ساتھ بھی بات کرتی ہے زیادہ, مطلب میں فون یوز کرتی تھی کیونکہ پیرنٹس کے ساتھ سلام دعا, اور یہ کھانا بھی نہیں کھاتی ہے, تو اس کو ایشو کیا ہے. تو خیر میری کوآرڈینیٹر آئی, پھر انہوں نے تھوڑا کمیونیکیٹ کیا, دین آئی ٹولڈ ہر اباؤٹ دس کہ مجھے عجیب لگتا ہے ان کے فریج میں ایسے, کیونکہ میرے لیے بالکل نیو فیملی تھی, میرا کچھ اتنا ایکسپیرینس نہیں تھا. جو ٹیمپرری فیملی تھی ان کے ساتھ وہ چھوٹے بچے تھے تو وہ ان کے لیے بناتی تھی, تو مجھے ملتا ہی ملتا تھا, ان کے تو بچوں والا سین تھا ہی نہیں. تو بس پھر یہ چیز کمیونیکیٹ ہوئی, بس پھر انہوں نے کہا کہ دیکھو یہ فریج ایسے کھولتے ہیں, اس طرح سے آپ نے جاننا ہے, آپ نے خود اٹھانا ہے. پھر آہستہ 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 ان کے ساتھ میں عادی ہو گئی تھی اس چیز پہ. پھر میرا اسکول سٹارٹ ہو گیا. اسکول جو تھا وہ واکنگ ڈسٹینس پہ تھا, بٹ پھر بھی وہ مجھے, کیونکہ سر وسکانسن از اے ویری کولڈ اسٹیٹ, تو وہاں پہ برف باری اور وہ والا سین ہوتا تھا, تو پیدل چلنا ذرا مشکل ہوتا, تو وہ مجھے سردی بہت لگتی ہے لیکن مجھے پسند بھی اتنی زیادہ ہے, تو میں بہت خوش تھی کہ میں اس اسٹیٹ میں ہوں. تو پھر وہ مجھے اسکول لے کے جاتی, اسکول سے یہ تھا کہ میں واپس کافی لیٹ آتی ہوتی تھی. تو ایک انٹرسٹنگ سٹوری بیچ میں یہ کہ اسکول اور اسکول کے ساتھ ڈنکن ڈونٹس اور اس کے اس طرف اسٹار بکس تھا, تو وہ ہم پاکستانی جب جاتے ہیں تو پھر کافی کے شوقین جو ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ اب اسٹار بکس, تو میں بہت زیادہ اسٹار بکس کنزیوم کرنے لگ گئی تھی. تو جب میری ہوسٹ مام کو پتہ چلا تو وہ کہتی ہے کہ تم یہ کیا کر رہی ہو, تمہیں تو مطلب نیند ویند سب اڑ جائے گی. وہ ایک دم سے نا وہ ہائپر ہو گئی تھی اس چیز پہ کہ لائک اتنی زیادہ کافی نہیں پیو, اگر بالکل وہ اس طرح سے. تو پھر انہوں نے مجھے کہا کہ نہیں, اسٹار بکس ہر روزانہ نہیں جانا, ہفتے میں ایک بار جانا ہے اس طرح. تو مطلب وہ بالکل اس طرح ٹریٹ کرتے جس طرح انسان اپنے مطلب ایک پیرنٹس اپنے بچوں کو نہیں, تو مجھے بالکل وہ ماحول ملا تھا. اور پھر ڈفرینٹ ایونٹس آتے رہے, عید, یہ رمضان بیچ میں آیا تھا, تو آئی واز مسنگ مائی پیرنٹس بیک. تو انہوں نے مطلب بہت ایسا انوائرمنٹ بنانے کی کوشش کی کہ میں ایسے فیل نہ کروں کہ لیفٹ آؤٹ یا میں کچھ کھا نہیں رہی, تو افطاری کے لیے وہ میرے لیے ایکسٹرا چیزیں وغیرہ پراپر انتظام کر کے. اور دوسرا یہ کہ وہ خود انہوں نے 3 روزے میرے ساتھ رکھے تھے. یعنی مائی فرسٹ ہوسٹ فیملی میں یہ تھا کہ میرے جو فادر سائڈ تھے وہ کرسچن تھے اور جو مدر سائڈ تھی وہ جوئش تھی, اور پھر جو یہ پرماننٹ ہوسٹ فیملی تھی اس میں دونوں کرسچن تھے. بٹ انہوں نے میری خاطر کہ چلو تھوڑا سا اس کو فیملی ماحول ملے, انہوں نے روزے بھی رکھے. پھر عید سیلیبریشن کے لیے وہاں فیسٹیولز لگتے تھے مسلمانوں کے, تو مسجد وغیرہ بھی ہوتی تھی, تو مجھے لے کے گئے, پھر خود بھی گئے اس میں میرے ساتھ سارا انہوں نے وہ انوائرمنٹ دیکھا. پھر اسی طرح کرسمس آئی تھی, تو دے ور ایکسپیکٹنگ دا سیم کہ کیونکہ یہ آبویسلی کلچرل ایکسچینج ہے, آپ اپنے کلچر کے بارے میں بتاتے ہیں, وہ اپنے کلچر کے بارے میں آپ کو ایکسپلین کرتے ہیں, تو کافی ایک اچھا بانڈ بن گیا تھا ہمارا. پھر میری برتھ ڈے آ گئی, تو برتھ ڈے ایک ہوتی ہے اسپیشل چیز ہر بچے کے لیے. میں اس وقت بس 17 کی, آئی واز ٹرننگ 17 اس وقت. تو مطلب انہوں نے مجھے اس طرح سے فیل کرایا کہ صبح میرا روم اپ اسٹیئرز تھا, مطلب اوپر کی سائڈ, تو روم سے لے کے کچن تک انہوں نے ساری پھول کی پتیاں بچھائی ہوئی تھی. اور میں نے کہا میرے پاکستانی گھر والوں نے کبھی اس طرح سے ٹریٹمنٹ نہیں دیا یہاں پہ. تو بہت بہت زبردست, انہوں نے بہت لو فیل کرایا. تو میں اوپر سے نیچے آئی تو سارا انہوں نے روم ڈیکوریٹ کیا. میری ہوسٹ مام کو بڑا شوق تھا ان سب چیزوں کا, تو انہوں نے سارے بیلونز وغیرہ لگائے ہوئے, ٹیبل سجائی ہوئی ہے. اور گفٹ میں کیا مجھے ملا تھا کہ ایک کارڈ تھا, اور کارڈ کے اندر ٹکٹس تھے. اچھا, میرے ہوسٹ ڈیڈ نے مجھے فلائٹ کے ٹکٹس دیے تھے یہ فلوریڈا کے, اور میری ہوسٹ مام نے مجھے ڈزنی ورلڈ کے ٹکٹ دیے تھے. تو میرے تو مزے ہو گئے تھے بس وہاں پہ. میں حیران, میں نے کہا یار اتنا بڑا گفٹ, لائک کیونکہ بہت مطلب کیوں کوئی کر رہا ہے آپ کے لیے اتنا, ان کو کچھ بھی اس چیز کا فائدہ نہیں تھا, لیکن وہ میرے ساتھ اس طرح سے نا مجھے بالکل اپنے بچوں کی طرح ٹریٹ کرتے تھے. وہ کہتے ہیں ہمارے اپنے بچے تو ہمارے پاس ہیں نہیں,
تو وہ مجھے پھر پاکستانی سوسائٹی کی ایک یہ چیز بہت اچھی لگتی ہے کہ ایٹ لیسٹ پیرنٹس کے ساتھ بچے رہتے ہیں اپنے پیرنٹس کے ساتھ. لائک وہ یہ والا سسٹم نہیں ہے کہ اولڈ ایج ہوم میں اسکول کنه خپل بچی میں اسکول نو تاسو باندې خپل مینا بالکل بہت زیادہ بہت زبردست. they showed a lot of love. اور پھر اس کے بعد اس کانٹیکٹ بھی ابھی بھی ابھی اس دن مجھے اصل میں وہ مجھ سے بات کیسے کرتے ہیں, مجھے ای میل کرتے ہیں, مطلب کوئی واٹس ایپ اور اس طرح سے نہیں, وہ مجھے ای میل پہ مجھ سے کنورسیشن کرتے ہیں. کافی ٹائم بعد ہوتی ہے, مہینے میں ایک بار ہوتی ہے, اتنا کوئی ایسے نہیں ہے کہ بہت روز بروز بات ہو رہی ہو, لیکن جب بھی ہوتی ہے تو مطلب ایک بہت بڑی ای میل مجھے آتی ہے, ساتھ پکچرز آتی ہیں کہ ہم نے یہ کیا ہے اس منتھ میں. اور ابھی پرسوں کی بات ہے کہ مجھے ایک ای میل ان کی ریسیو ہوئی تھی کہ ان کے پاس ایک شپ تھی اپنی, بڑی بوٹ سی تھی بالکل, تو اس میں ہم نے نائٹ بھی اسپینڈ کی تھی, سارے ہم لوگ گئے تھے, ہم لوگ دوسرے اسٹیٹ تک گئے تھے. اچھا کافی امیر تھے ماشاءاللہ, اچھے تھے, اچھے خاصے تھے. تو لیکن وہ رہتے مطلب ملواکی کی چھوٹی سی ایریا میں تھے, تو ان کا یہ تھا کہ ابھی تو مجھے ای میل میں انہوں نے میسج کر کے کہا کہ ہم نے وہ شپ بیچ دی ہے اور اب ہم لوگ روڈ ٹرپس پلان کر رہے ہیں اینڈ وی مس یو. اور ہمیں مجھے مطلب وہ اپنی ای میل میں ہی بتائی تھی کہ مجھے آج بھی یاد ہے کہ تم گئی تھی, اور اصل میں مجھے سوئمنگ آتی نہیں ہے. تو میری ہوسٹ موم کہہ رہی تھی کہ اس کو مت لے کے جائیں شپ پہ نا, تو میرے ہوسٹ ڈیڈ نے کہا میرے اچھا اس طرح سے ایک کمبینیشن تھا کہ میرے گھر میں پاکستانی میرے اپنے جو سگے ماں باپ ہیں, تو مما ایسی ہیں کہ بابا مجھے کہتے ہیں کہ کرو جتنا ایڈونچر کرنا ہے کرو, اور مما کہتی ہیں نہیں اس کو یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا, ادھر نہ لے کے جائیں ادھر نہ لے کے جائیں. سیم ٹو سیم ادھر بھی یہ والا سین تھا. میری ہوسٹ مام واز لائک اس کو نہیں, اس کو مطلب بوٹ پہ نہیں لے کے جائیں کہ اس کو سوئمنگ نہیں آتی کچھ ہو جائے. اور میں میرے ہوسٹ خیر ہے, اور میں پکچرز کے لیے وہ ٹائٹینک والا پوز بنا کے کھڑی ہوں کہ وہی میری تصویریں لے لیں, تو وہ یہی کہہ رہے تھے کہ نہیں گر جائے گی یہ پانی میں گر جائے گی پیچھے. تو خیر کافی بہت ایک اچھا سا انوائرمنٹ تھا. اور بہت مسکنسپشنز ہوتے ہیں لوگوں کے امریکہ سے ریلیٹڈ, جب وہ سنتے ہیں امریکہ یا کچھ بھی. داغ سے خلق ڈیر مینہ ناک تھی, بہت اچھے لوگ ہیں, بہت سنسیئر اور ٹرسٹ وردی آنیسٹ ہیں. ان کی نا کا مطلب نہ ہے اور ہاں کا مطلب ہاں ہے, مطلب there is nothing in between. بالکل there is nothing in between. زبردست جی. تاسو وختي خبره کوله چې دومره خسته کارونه کوي ورسره هغه ماشومان چې کم تاسو لرازي او هغه تاسو سره سټډیز کوي, تاسو ورته مفت ټیوشن خای, بیا هغې نه پس ورله لنچ هم تیاروئ, د هغې مور پلار څه نه وایي؟ ولې چې ډېر ماشومان داسې چې هغې خو یتیمانې, لا ډېر ماشومان داسې چې د هغې مور وي پلار یې نه وي که نه یتیمانې, ډېر داسې ماشومان چې یتیمان هم وي اسیران هم وي. نو بعضې پکې پیرنټس نشې کوي او ایگزیکټلی, نو دا هر څه څنګه ډیل کوئ؟ سر څنګه وختي ما خبر وکړه د هغه ماشومان د روډونو نه د ګن نه دغه نه روچت کړو, هغې ټولو کې اول خو زموږ دا کار دی چې موږ دوی ته د تعلیم اویرنس ورکړو چې تعلیم طرف ته روغواړو, کتابونو سره د دوی موږ دوستي وکړو. هغې نه بعد د دې پیرنټس چې کوم دي دغه ماشومان چې څونه پورې موږ وکتل د خپل کور سایډ نه ورته هغه کیر او هغه دغه نه میلاویږي, دا بس هغه خپل دا خبره چې مور پلار هم اګنور کړي او زموږ د معاشرې هم اګنور کړي دي. نو دغه ماشومان نن په ډیران ګرځي, سبا به نشې شروع کړي, بل ورځ به غلاګانې شروع کړي, بیا نور هم کرایمز وغیره شروع کړي. نو که په دې ټایم باندې د دې ماشوم یو ښه پرورش وشي, ښه اخلاقیات یې زده کړي, دغه کښې نو د نه د معاشرې یو ښه انسان جوړېدی شي. نو د دې پیرنټس هغه ورځ ما روغوښتل, ما ورته ویل یار تاسو دا ماشومان بهر روډونو ته ولې پرېږدئ؟ هغې همدغه خبره وکړه چې بعضې ماشومان د هر ماشوم په شا باندې یو سټوري ده, د چا به پلار نشه کوي, د چا به مور پلار نه وي, د چا هر ماشوم په شا څه ناڅه مسله وي. نو بیا هغې دا وایي چې یاره موږ ته که داسې یو پلیټفارم میلو شي چې موږ خپله دغه وکړو, دا سلایي میلوي, او دا ښځې وایي چې شوق یې و موږ کولی شو. نو ما یې یو کوشش دی کوو. نو فلحال ما یو 15 مشینونه خپله پرچیز کړ, هغه مې دغه که هغه یو روم هغې دپاره سیټ کړو. ما زه دا زنانه به راځي چې کله زموږ د 12:30 بجې ماشومان لنچ منچ وکړي لاړ شي چوټي شي, نو موږ سره بیا بره پورشن خالی وي. نو ما زه دا ځای به موږ بیا دې ته دغه کړو. نو هغه فیمیلز به راځي, یو خو به دلته کې چلی زده کوي, سیکنډ به دا وي چې هغې به کار کوي, چې څنګه ټیلران کار کوي او پیسې اخلي او بس. نو دې ته پلیټفارم به موږ ورکړو
مشینری او شی به زمونږ وي بجلی افیس زمونږ به یوټیلایز کیږي دی به کار کوي او چې څوک څونه کار کوي هغه حساب سره به پیسې ورته ملاویږي نو د دې یو سورس اف انکم به شروع شي. ډېر ښه یار. نو دغه سوچ د لاندې موږ د سلایي سنټر هم فلحال د یو 5 ماشینونو موږ سټارټ واغېستلو. الله دې توفیق راکړي چې دا موږ مزید ایکسټینډ کړو، موږ زیات کړو. لکه تاسو ما وویل که نه چې انشاءالله موږ به هم پوره کوشش کوو انشاءالله چې تاسو سره کولیبریشن وکړو. انشاءالله مختار صاحب تاسو سره یو ځای شي او د ښېګړه کې تاسو سره مدد وکړو. موږ یو ډېر ښایسته عمل شروع شو که نه، لکه اوس بچي هغه بچي چې کوم کوډه راغونډوي هغې ته تعلیم هم ملاویږي، هغې ته روټۍ هم ملاویږي او بیا هغې نه پس هغې کار هم کولی شي. میندې چې کومې دي هغې راځي هغې سلایي کوي، هغې ته پیسې هم ملاویږي او موږ ته دم هم ملاویږي. راځئ یو دم الو بیا راځو تاسو په وړاندې. داسې یوت شته دی چې هغې اپریسیشن انکریجمنټ ته نه دي ناست، هغې خپل جذبه دومره زیاته ده چې هغې مخ په وړاندې راځي. اچھا وہاں پہ اسکول میں څوک ملګري دي جوړ شوي، څوک فرینډز دي جوړ شوي، هلته بولینګ خو نه و لکه هر څه راته ووایي. اچھا تو میری جو اسکولنگ تھی وہ پرائیویٹ اسکول تھی. اس طرح سے موسٹلی جو اسٹوڈنٹ سلیکٹ ہوئے تھے پاکستان سے وہ سب پبلک اسکول میں گئے تھے اور وہاں کا انتظامیہ اس طرح سے ہے کہ پبلک اسکول زیادہ اچھے ہوتے ہیں اور پرائیویٹ اتنے کوئی خاصے نہیں ہوتے، اتنے بڑے نہیں ہوتے، ان کے گراؤنڈز اور وہ سب چیزیں اتنی کوئی وہ نہیں ہوتی. تو پبلک اسکول یہاں پاکستان میں تھوڑا اپوزٹ سین ہے، بالکل پبلک اتنے نہیں ہوتے. تو وہاں کا یہ تھا کہ جب میں پرائیویٹ اسکول میں گئی تو بہت تھوڑے لوگ تھے اس اسکول میں. پبلک میں یہ ہوتا ہے 1000 لوگ ہوتے ہیں تو وہ بہت زیادہ لوگ، ٹیچرس کو نام بھی یاد نہیں رہتے اکثر. جب میں گئی اسکول ڈومینیکن ہائی اسکول نام تھا، وسکانسن میں ہی تھا، اور وہاں پہ یہ تھا کہ ایک بہت کم لوگ تھے نا تو سب کو ایک دوسرے کی پہچان تھی، سب ایک دوسرے کو جانتے تھے اور ان کو پتا تھا کہ ان کے اسکول میں ایک انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ آئی ہوئی ہے کیونکہ ان کے اسکول میں ایک میں ہی تھی جو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ تھی. تو وہ سارے نا بہت زیادہ میرے مطلب کلوز ہونے کی کوشش کرتے تھے کہ لائک ہم اس سے بات کریں، کچھ اس سے جانیں. اور وہ ان کو اچھا موسٹلی لوگوں کو پاکستان مطلب اتنا زیادہ آئیڈیا ہی نہیں تھا. نہیں کہتے تھے آر یو فرام انڈیا؟ میں کہتی تھی ناٹ انڈیا، دیر از اے نیبرنگ کنٹری پاکستان ود انڈیا، ادھر سے ہوں. تو مطلب ان کو ایکسپلین کرنا پڑتا تھا ہر چیز کو کہ نہیں پاکستان سے ہوں. اب جانتے ہیں اب اسپیشلی یہ جو ابھی ہو رہا ہے نا، جس طرح پاکستان ماشاءاللہ فخر سر فخر سے بلند ہوئے پوری دنیا میں ہمارا کہ امریکہ اور ایران کو وہ صلح کرا رہے ہیں ماشاءاللہ. اب تو ساری دنیا جانتی ہے. اور پھر اس میں یہ تھا کہ 9/11 کا واقعہ وہ ان کے مائنڈ میں آ جاتا تھا تو پاکستان اور افغانستان کو مکس کر دیتے تھے کبھی کیا، تو ان کو پھر ایکسپلین کرنا پڑتا تھا کہ نہیں آئی ایم فرام پاکستان. ہاں تو وہ سارا کچھ ان کو بتا، کیونکہ میں دوپٹہ وپٹہ بھی کرتی تھی وہاں پہ اسکول، تو وہ مجھے کہتے تھے کہ آر یو فرام انڈیا، آر یو فرام دس کنٹری؟ میں کہتی تھی نہیں، پاکستان از اے سیپریٹ کنٹری. تو پھر ان کو ایکسپلین کرنا. پھر وہاں پہ یہ تھا کہ لنچ بریکس ہوتی تھی تو سارے آ کے بیٹھ جاتے تھے. میں فریشمن ایئر میں تھی، فریشمن ایئر فرسٹ ایئر کو وہاں کہتے ہیں. تو وہاں کی مطلب پڑھائی سے ریلیٹڈ یہ تھا کہ مجھے انہوں نے کہا تھا کہ آپ اپنی مرضی سے چوز کر لیں سبجیکٹس. تو میں نے آرٹس وہ سبجیکٹ چوز کیے جو میں پاکستان میں نہیں مطلب اویلیبل ہی نہیں ہے، ہماری اسکولس میں وہ چیزیں نہیں ہوتی، جس طرح گٹار بجانا سیکھنا یا پیانو کلاسز وغیرہ یا یہ جو میوزیکلز وغیرہ ہوتے ہیں ان کے ڈراما شوز. تو مجھے ان چیزوں میں انٹرسٹ تھا. تو بس پھر میں ان فیلڈز میں آ گئی ان کے ساتھ. تو پھر وہاں پہ ایک شو ہوا تھا میوزیکل زینیڈو کے نام سے، تو اس میں میں نے پارٹیسپیٹ کیا. اس میں پورا اسٹیج شو تھا اور ان کے شوز اس طرح اس لیول کے ہوتے ہیں کہ آپ مطلب مہینوں اس کی پریکٹس کرتے رہتے ہیں. ایگزیکٹلی ریہرسلز ہوتی ہیں اور اس کے بعد کہیں جا کے وہ پراپر آتا ہے، پھر اس کی ڈیٹس آتی ہیں. صحیح وہ ایکچوئل شو جس طرح فلم نہیں چل رہی ویسے. تو وہ میرے لیے بالکل نیو چیزیں تھی کیونکہ پاکستان میں میں نے کبھی اس طرح کی چیزیں دیکھی نہیں تھی. اسکول میں فنکشن میں پارٹیسپیٹ کرتی تھی، میں بہت ایکسٹرا کریکولر بندی تھی. تو میرا بھائی لاتا تھا 92-93% اور میری آ رہی تھی 80, 79, 80, 76 کبھی اس طرح. تو گھر میں سب کہتے تھے کہ چھوٹا بھائی بھی لائق ہے، بڑا بھائی بھی لائق ہے، یہ درمیان میں 70s والی ہے، 76 ہے، کبھی 78 ہے، کبھی 80 ہے، کبھی کیا. تو ہمارے ملک میں پرسنٹیج زیادہ گوری اور دا گوری چ فرسٹ راشی سیکنڈ راشی دا نہ گوری چ آگے کے ٹیلنٹ سد ہے. ایگزیکٹلی. تو بس یہ تھا کہ میں تھوڑا سا ہوتی بھی میں کہتی تھی خیر میں دوسری چیزوں میں، کیونکہ مجھے کارڈز بنانے کا شوق تھا، آرٹس میں انٹرسٹ تھا، کبھی کیا کر رہی ہوں کبھی کیا کر رہی ہوں. تو اس طرح سے بس اسکول میں وہاں پہ جب ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز میں پارٹیسپیٹ کیا
تو وہاں پہ دوست بننا شروع ہو گئے. دوست بنے تو ڈفرینٹ ایونٹس میں ساتھ جانا آنا شروع ہو گئے. ڈفرینٹ باہر ہوسٹ فیملی جو ہے ان سے پوچھ کے, مطلب جس طرح پاکستانی گھر والوں سے پوچھ کے انسان, تو کوئی ایسی جگہ ہوتی تھی کہ جہاں ان کو لگتا تھا کہ نہیں چھوڑنا چاہیے تو وہ مجھے منع بھی کرتے تھے. ایسا نہیں ہے کہ ہر جگہ پہ مجھے کہیں جاؤ. اور ایسی جگہ کہ جدھر رات میں کوئی ڈنر کا پلان ہے یا کدھر جانا ہے تو میری ہوسٹ مام کہتی تھی میں تمہارے ساتھ جاؤں گی, گاڑی میں باہر بیٹھی رہوں گی. تو وہ اس قسم کا سپورٹ کرتی تھی, ویری مچ. اور یہ تھا کہ میری ہوسٹ مام کو بھی ڈرائیونگ آتی تھی, ہوسٹ ڈیڈ کو بھی آتی تھی, تو ایک بھی اویلیبل نہیں ہوتا تو مطلب ہوسٹ مام کہتی تھی چلو میں تمہیں لے کے جاتی ہوں. وہ گھماتی پھراتی بھی تھی کافی. میری اسکول کی فرینڈس کو بھی ساتھ کار پولنگ کر کے بٹھا کے, اور وہ آرٹ میوزیم کبھی لے جا رہی ہیں, کبھی کہاں لے جا رہی ہیں. تو میرا ایکسپیرینس اس لیے بہترین تھا اور بیسٹ تھا کیونکہ میری ہوسٹ فیملی بہت زیادہ لونگ اور کیئرنگ تھی. ان کی وجہ سے نا مجھے ہر چیز ایکسپیرینس کرنے کو ملی تھی. لائک وہ ایسی تھی جیسے میرے پیچھے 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 پیچھے, اور میں بھی خوش ہوتی تھی کہ ایک ہی تھی اور اتنا زیادہ ان کی طرف سے سپورٹ بھی مل رہا ہے. اور لکه دلته مکلوتی پاکستان کې التم مکلوتی دلتم لاډلی التم لاډلی, واہ جی واہ, ډیر ښه, اچھا تھا سارا, بہت ډیر بہترین. زبردست. شبیر را روان پلان هم څه دی؟ لکه اوس تاسو یو فارم هم جوړ کړی دی د میخو, ورسره تاسو رینټ کار باندې بزنس روان دی, ورسره تاسو د ارګنایزیشن هم دی, سوشل اکټیویټیز هم کوئ. اوس فیوچر پلانینګ هم څه دی؟ ولې چې ساګانې را لنډېږي دا به تپوس کوو تاسو نه. ګرانو کتونکو زموږ پروګرام کې مونږ تاسو ته پته دی چې د منډې په ورځ تاسو د مسکا دپاره, ستاسو د خندا دپاره زموږ د ژوند یو حصوي پروفیشنل او هغه داسې حصوي چې مونږ په هغې کې د خپل بچو دپاره ګټه کوو, او بیا یو زموږ هابیز وي چې هغې کې مونږ سپورټس هم شامل وي. د څه خلکو سپورټس چې دی هغه پروفیشن وي, او دې سپورټس کې ډېرې داسې واقعې راځي چې هغه فني وي, او هغه مومنټس داسې چې هغه ډېر چېرته کلونو پس چېرته یو داسې واقعه وشي نو موږ هغه کیپچر کوو تاسو دپاره, او موږ تاسو ته ښایو چې ستاسو په مخونو باندې لږه مسکا راشي. نو راځئ دا ښایسته فني سپورټس چې کوم ایونټس دي, بلوپرز دي, دا تاسو ته ښایو, او بیا راځو چې ستاسو په مخونو لږ ښکلا راشي, بیا راځو دې سره ګپ شپ لګو. جانانه لاس راکړه چې دواړه سره ځونه, او څه دپاره ځونه؟ ښېګړې دپاره. خیر ښېګړې دپاره یو ځای ځونه, دې کې پکار ده چې یو بل له لاس ورکو, او خیر ښېګړې له ځو. دا مینه محبت انسانیت سره پکار دی, دا نور هسې ګډه وډه معامله ده, دا عشق معشوقي چې ده داسې گپ شپ دی. ګرانو کتونکي کېږي همغه چې کم الله تبارک وتعالی د انسان په قسمت کې لیکلي, او هغې سره بیا ستاسو مینه هم پیدا شي په خپله. نو دا ټول یاسې ګډې وډې معاملې دي چې زه خو عاشق شوم, او زما مینه ده, او دا او زما دا خوښ دی, او دې سره به واده کوم, او که دا راته میلاو نه شي مړ به شم لا مړه به شم, دا ټول ګپ شپ دی. یقین لرئ چې مور پلار تاسو دپاره چې څه خوښوي که نه, هغه بهترین وي. چې کله تاسو د مور پلار رضا نه بغیر څه کار کوئ, هغې کې به تاسو ته کله هم فایده نه میلاویږي. یاد ساتئ چې هغه مور پلار چې کم ماشومانو سره مینه کوي, هغه به ضرور ماشومانو نه تپوس کوي چې بچې ستا دا هلک خوښ دی؟ لا بچې ستا دا جینۍ خوښه ده؟ تاسو نه به ضرور تپوس کوي, او که څوک تپوس نه کوي نو غلطه کوي. نو مور پلار ته هم پکار دی چې بچو نه تپوس وکړي, ولې چې ژوند باغي تیری, او چې ستاسو خوښي د مور پلار خوښي نو بیا یقین لرئ چې ستاسو ژوند به ډېر ښایسته تیریږي. اوس د دې دواړو ماشومانو فیوچر پلانینګ څه دی؟ راځئ دې نه تپوس کوو اخر کې. نو اول صاحبزاده شبیر طرف ته ځو. صاحبزاده شبیر څه پلانینګ دی دی را روان وخت کې څه کول غواړئ؟ را روان وخت کې زما خو دا شوق هم دی, زما خواهش هم دی چې مونږ دا سوشل اکټیویټیز مونږ مخکې ایکسټنډ ډېر زیات کړو. څنګه مونږ اول ایریا اف اپریشن صرف ډسټرکټ پېښور, اوس مونږ هغه پوره کې پی کو. زبردست. دې سره سره مونږ غواړو چې زموږ چې کوم دا اکټیویټیز دي دا هم زیات ایکسټنډ کړي. ما فیوچر پلان دی یو یتیم خانه به شروع کوم انشاءالله. بس دا دی چې وسایل راځي نو ورو ورو سړی هغه کېږي. داسې نور هم مختلف پروګرامز دي, خو چونکې وسایل په وجه باندې مونږ فی الحال اسٹک یو ځکه مونږ چې څونه دغه دي اپنی مذاب کے تحت مونږ لګیا یو. مونږ سره نه خو کوم داسې پرمننټ ډونرز شته دی
نه کم داسې د ګورنمنټ سایډ نه سره ریګولر سه امداد شته هم په خپل سورس باندې لګیا یو. ان شاء الله فیوچر کې زموږ دا خواهش هم دی او اراده هم ده ستاسو چې کوم ساوي کوم پروګرام چلی کوم خود مختار ساوي دې سره موږ کولیبریشن وکړو ان شاء الله د دې سره یو ځای د یو بل ته لاس ورکو د ډیرو نه ډیرو خلکو ته موږ سروسز ورکو ان شاء الله ان شاء الله. دا زموږ در سره یو جی تھینک یو. او زمونږ جی ام خود مختار صاحب د مینا شمس زبم راځم غیبم راځي او موږ غواړو چې دا ښېګړه نورم زیاته شي اسپیشلی دا یتیم خانه چې تاسو ویلې کنه آی ایم ود یو جی خیبر ټي وی از ود یو خود مختار صاحب از ود یو ان شاء الله. تھینک یو جی. بل سر زه تاسو اجازه سره زموږ یو څو کوارډینیټرز دي د هغې نوم به پکې ضرور منشن کوم ځکه چې که د هغې دا سفر مونږ سره د هغې سات ما سره نه وی نو کیدای شي نن به ما دونه سفر نو کړی دونه به زه مخکې نه وم. زموږ یو کوارډینیټر دی منصور وزیر صاحب چې هغه کله هم زه اپسیټ شم زه کله هم دغه شم زه صرف هغه سره یو 15 منټه کښېنم هغه دونه ما ته حوصله راکړي هغه دونه ما اویر کړي چې بس هغه بیخي زه دوباره چارج شم هغه خپل یو زموږ پروفیسر سمینا ده چې اخیر ډېر زیات زه په دې کې سپورټ کړی ما او د سټارټ نه هغه ما سره ده او هغه ډېر زیات زه دا ارګنایزیشن سپورټ کړی دی. یو میډم فرت منان ده چې هغه کله یو اس کې یو کله دلته کې وي هغه هم ډېر زیات مونږه سپورټ کړي یو چې کم سخت ټایم په مونږ باندې راغلی دی نو هغې پاغه سخت ټایم کې موږ سره ولاړ هر خیر ښېګړې کار کې منډه ترړه وایي. جی بالکل. نو ډاکټر فهیم صاحب دی بینش منان دا بس دا یو څو کسان دي بینش منان هم زه پیژنم جی ماشاءالله ماشاءالله. نو بس د دې که سات موږ سره نه وي نو کیدای شي چې موږ دونه خلکو ته ماشاءالله. ویل ډن جی تھینک یو. د بیسٹ اف لک فار یو زبردست صاحبزاده شبیر ویل ډن او ان شاء الله یو زیبه مونږه خود مختار صاحبي او تاسو یو زیبه مونږه یو زیبه ان شاء الله دې ځل را روانې قربانۍ کې به هم غټ اختر کې به هم ماشومانو سره یتیمانو سره یو ځای اختر تیرو. اوکې جی سوشل ساینسز کې بی ایس کوی لګیا یې تاسو سوشل ایکټیویټیز سوشل ایکټیویټیز باندې خو تاسو موږ خبره ونه کړه لږ خپل سوشل ایکټیویټیز وښایي او فیوچر پلاننگ سے دی. جی اچھا میں نے بی ایس سوشل سائنسز چوز اسی لیے کیا تھا کیونکہ میں جب یس سے واپس آ گئی تھی تو میری ساری ایکٹیویٹیز اسی ریلیٹڈ تھی. ہم واپس آتے ہیں تو ہمیں کمیونٹی کو گیو بیک کرنا ہوتا ہے تو وہاں سے ایک یہ مائنڈ سیٹ بن گیا تھا کہ اب کمیونٹی کو دینا ہے. جب اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنی بڑی اپرچونیٹی دی ہے اور میں باہر گئی ہوں اور وہاں پہ انہوں نے مجھے جس چیز کے بارے میں سکھایا جو چیز میں نے دیکھی ہے کہ وہ کس طرح کمیونٹی سروس میں آگے بڑھتے ہیں تو وائی ناٹ گوئنگ بیک ٹو پاکستان اینڈ گیونگ بیک ٹو مائی اون کمیونٹی. تو وہاں سے یہ ایک سینس آیا اور اسٹارٹ کر دی وہیں سے ایکٹیویٹیز جس میں یس نے بھی بہت سپورٹ کیا اینڈ obviously فیملی چھوڑتی تھی الاؤ کرتی تھی ڈفرینٹ جگہوں پہ جانے کے لیے یہ آرفنیجز وغیرہ اسٹریٹ کڈز جس طرح انہوں نے بتایا تو میں بھی رنا فاؤنڈیشن اور ڈفرینٹ آرگنائزیشنز ہیں جن کے ساتھ کنیکٹ ہو گئی تھی اور آئی یوز ٹو گو دیئر وہاں پہ جا کے ایکٹیویٹیز وغیرہ کرنا ورک شاپس کرنا. ابھی ریسنٹلی اے آئی کی ایک ورک شاپ کی ہے اور اس کے لیے یہ تھا کیونکہ میں خود سوشل سائنسز کی اسٹوڈنٹ ہوں تو مجھے خود پہلے اے آئی ریلیٹڈ پوری ایک ورک شاپ لینی پڑی اور اس کے بعد میں نے جا کے وہ گیو بیک کیا کمیونٹی کو. اس کے علاوہ یہ راشن ڈرائیوز جو ہوتی ہیں رمضان میں دسترخوان لگواتے ہیں ہم تو وہ بھی ایک بہت بڑا پروجیکٹ ہوتا ہے ہمارا ہم لوگ کرتے رہتے ہیں اس طرح سے. تو یہ ایکٹیویٹیز وغیرہ مجھے پرسنلی بہت انٹرسٹ تھا ان چیزوں میں. جب ایک رستہ مل گیا تو بس میں پھر اس رستے پہ آ گئی تھی اور پھر میرے ساتھ کلاس فیلوز یہ بی ایس سوشل سائنسز کی میری کلاس فیلوز ہیں عائشہ صبا یہ ساری یہ سب کہتی ہیں ہمیں بھی لے کے جاؤ تو وہ خود انٹرسٹ لیتی ہیں کیونکہ آپ کو پتہ ہے جس ایک آرفنیج ہے یہاں یہ چوک گڑھی خانے میں تو اس آرفنیج میں لڑکیاں ہیں صرف تو ایک وہ آرفنیج واحد ہے جہاں پہ مطلب ساری کی ساری لڑکیاں تو یہ لڑکیاں بہت خوش ہوتی ہیں کہ ہم وہاں جائیں وہاں بیٹھیں ان کے ساتھ جو ہے گپ شپ لگائیں ان کو مہندیاں لگائیں. عید کے پروجیکٹس ہوتے ہیں پھر اس کے ریلیٹڈ ہمارے ہائیجین ریلیٹڈ پروجیکٹس مطلب ہر چیز جو ہم ان بچوں سے ہی جا کے پوچھتے ہیں آپ کو کیا پسند ہے تو وہ کہتے ہیں ہمارے لیے اس طرح کے اسکولس تو ہم جا رہے ہیں ان کی اسکولنگ کی ارینجمنٹ ہے تو وہ کہتے ہیں ہمارے لیے نا کچھ کلرفل ٹائپ آپ پروجیکٹس رکھا کریں جس میں ہم کلرس کریں کریونز وغیرہ پینٹنگس کریں. تو میں پھر ڈیزائن اس قسم کا پروجیکٹ کرتی ہوں. اس میں پھر یہ ہوتا ہے کہ ہم لکھتے ہیں ہم اپروول کے لیے بھیجتے ہیں وہ اپروو ہو جائے نہیں ہوتا تو ہم خود سے کر لیتے ہیں اگر ہو جائے تو اچھی بات ہے. تو یہ اس طرح سے اور پھر آئی ایم سائنسز میں رہتے ہوئے بھی گرین یوتھ موومنٹ اور ڈفرینٹ آپ اور آپ کے سارے فرینڈز اس دفعہ ہمارے ساتھ آئیں ضرور انشاءاللہ. خود مختار صاحبی کے ساتھ آپ ہو گئے جوندن ہو گئے ماشاءاللہ
شبیر ہو گیا ہے. تھینک یو سو مچ. Thank you. It was wonderful having both of you. Thank you so ډیر زیات خوند دی وکړو and I am proud of you. ماشاءالله جی زمونږ پښتونخوا زمونږ پاکستان تاسو باندې فخر کی تاسو غونډه یانګسټرز باندې ګرانو کتونکو thank you so much for watching this show. Inshallah I'll be back tomorrow. Till then جی خپل ډیر زیات خیال ساتي د الله پامان.